خوګياڼو پنګو چم خوګياڼو پنګو چم ته روان یو ملګریم دي راسره او د دې ځای کله موږ نوم هم نه واورېدلی خو بعضو ملګرو فیسبوک کې ویډیوګانې او سټوریانې کتلې وې د دې ځای چېرته چې اوس روان یو ملګرو ډېر خوښ شوی و دا ځای نو ټولو چې کله دا ویډیوګانې وکتلې او ټولو ته مو ښودلې نو مشوره وکړه ټولو چې لاړ به شو دلته دا ځای به وګورو او چکر به ووهو کله نو د ټولو په مشوره باندې بس موټر والا سره هم خبره وکړله یوه ورځ هم وټاکله او موټر والا سره هم خبره وکړه روان شو نو اوس روان یو بس دعاګانې کوئ په خیر سره او دا د وزیرو نه ښکته سیمه ده دې ته شیرو خیل وایي کوشش کوم چې ښایسته ویډیو جوړه کړم او لاره بیخي خرابه ده ټول تیږې دي او خوړ دی او غونډېګانې دي او چړیان هم بیخي ډېر دي په دې لاره کې چړیان بیخي زیات دي او بعض ځایانو کې دا لاره هم ډېره خطرناکه ده د یو ګاډي لار ده بل ګاډي نشي تېرېدلی ډېر په مشکله باندې ګاډي یو طرف ته شي او بل ګاډی بیا تېر شي او کیمره هم بس لږ خوځېږي رانه ځکه چې لاره بیخي خرابه ده او بله خبره دا ده چې ملګرو را سره ناجایزه کړې ده لکه خپل سیټ کې ناست شوي دي او موږ یې شاته ډاله کې کېنولو زړه مې وایي چې خو زه د هغې طرف نه به ورسره بیا ګورو ورکوی او دا ویډیو موږ په لاره باندې کړې ده د هغې ځای ویډیو چې ده هغه به بیا وروسته خپروو انشاءالله ځکه لاره هم ډېره ماشاءالله ښایسته ده ټول شنه بوټي دي او ښایسته اوبه دي نو ډېره ښایسته ښکاري لاره هم ډېره ښایسته ده انشاءالله لاره ډېره هم ده نو په روانه ویډیو چې ده هغه به بیا په هغې ځای باندې جوړول ده چې کوم ګرځېدلي یو د هغې ځای به بیا شیر کوو انشاءالله او دا هم انشاءالله ډېر ښایسته ځایان دي ماشاءالله او ویډیو تر اخره پورې وګورئ دلته ټولې غونډېګانې دي او بس اسرار لږ دا موبایل داسې کار کوم زه ستړی شو څه وایي استاد هلکه ونیسه ووایه سمه ویډیو رانه وکړه یاره زر کړه زر کړه او دا اوس عکسونه ورکړه ښه چې نېټ کې روان یو هلکه نصرتي سر راویستی ترکیه ته روان یو دغه دی ډېر تنګ ځای دی یار یو ګاډی پکې ځایږي یو هغې خوا نه راغی یو دې خوا نه اوس ګیر یو دلته دلته ټوله غونډۍ ده په دې ختلو د یو ګاډي لار هم وه د هغې طرف نه راباندې راغلی بل ګاډي هم راغی نو بل ګاډی راغلو خو الله خیر کړي ډېر په مشکله باندې هم ګاډی یو طرف ته کړو هغه ته هم لاره ورکړله خو ویډیو مې بنده کړله هغه ځای کې مې ویډیو ونه کړه ځکه هغې ګاډي کې زنانه وې غر دی او کنه دا وګورئ په دغه لاره راوښتو ډېره خرابه لار ده دا وګورئ بیخي
دا وګوره دغسې لار ده ترکیې نه پوسته ده دا وګوره دغسې سخته لار ده دغه غره باندې راوختو دا وګوره دا کورونه دي ټول غره پاس سر ته راغلو خو بیا ماشاءالله په دې غونډۍ چې وخیږي او دلته چې دا ګاډی کله بره شي د دې ځای نه چې بیا لاندې وګورې نو ماشاءالله کلی ډېر ښایسته ښکاري ټول ونې دي او پټي دي نو دا شینکي ځایان ډېر ښایسته ښکارېده د پاس ځای نه کچه کچه کورونه هم دي نو سیمه انشاءالله چې ډېره ښایسته ده بس روان یو نو توکل په الله